بل ازات میار له تنخواه له ګرېډ زخه نه دی، زموږ میار د خدمت دی. موږ په اخبارات په ټي وي یعنې په سوشل میډیا کې نه یو، خو دا معاشره کوم تباه کوله زموږ له لاسه به تباه وي. تبدیلي په طالب راځي، خو زموږ د صوبې په سمند کې سبا به هم د طالب په سمند کې ده. یوه تعلیمي اداره زموږ په بلوچستان کې له ګوادره واخه تر ماڼۍ خوا پورې یوه تعلیمي اداره داس نست چې موږ دا شما د ملک نور یونیورسيټیان لځي دا غځای استادان کتابونه لیکي، لکچر ورکوي، سوشل میډیا اکټیویست دی، هغه کونسلنګ کوي، ملي یو لکه چې بالکل کوټې پر اس ویلي. اوس موږ دا یو چې دا کوټې موږ په ځان کړي دي که مو په موږ جهان کړي دي. هغه مجلس دا دی چې پښتانه یې واړه نه دي.